أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رانو قدر مند کتن کا السلام علیکم. زیم سمی خان قدر مند کتن کو دا وقت زہ بونیر کی موجود ہے. ما زما سرا ایم ایل اے علی وزیر سے موجود دے انند سوٹی کے دوی لول نے انٹرویو دا یو تپوس بدین کوما چی دا پی ٹی ایم تھسو مطلب خپل یو تنظیم دے خپل یو پارٹی دا دل لگی دا عوامی ورکر پارٹی جلسہ دا ستاسو خیالات ستاسو منشور دو سرا س شرکت تنن بس پیغام ورکو دے مطلب بسے مہربانی ډیر خیر لکتا سو تہ پتہ شتا دے کنا چې مونږ هم د ظلم په خلاف او د مظلوم په حمایت کې او د خاورې باندې چې کوم ظلم او جبر روان دي د دې په خلاف راوتی یو او مونږ دنیا ته هم دا خواست کړی دی چې دلته چې څه کیږي د دې د خاورې او د دې کام مرزي نه ده په دې باندې مسلط شوی دی. نو عوامي ورکر پارټي هم د هغه مظلومانو طبقه خبره کوي چې کوم په دې خاورې باندې زوريږي د دنیا کې هغه مظلوم طبقات چې تر اوسه پر خپل حقوق نه دي ورته ملو شوی. نو دې بنیاد باندې مونږ په دې پروګرام کې شرکت کوي. بیا داسې تاسو پته وتښته چې عوامي ورکر پارټي زموږ سره ډیر هیلپ او ملاتړ کړی دی. نو دا زموږ فرض جوړیږي. بیا فنوس غونډې کس چې زه وایم چې په دې خطه کې او په دې خاوره کې ډیر کم خلک داسې دي چې هغه شخصیت ته به نه ورسیږي. نو زه دا وایم چې د دې فانوس په حواله سره د جدید کوم پروګرام جوړ کړی دی. په دې کې زموږ شرکت زوایم چې دا به ډیر لوی باعث دی چې موږ د فانوس غونډې کس په دې پروګرام کې شرکت وکړو. ډیر زیاته شکریہ ډیر زیاته مهرباني قدر بند کوتون کو دا فانوس ګجر لولې برسه په کې خصوصي شرکت کړو. اوس پر قربا سیم خان اجازه ورکړي.